أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اول خو ټولو پښتنو ته لر او بر پښتنو افغانانو ته د مدینه د جانان تخفه وړاندې کوم چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې ټول را ته روغ جوړ خوندور د صحت او د عزت په جامو کې پټ وای وای. قید کړی و تورمخو باچا خان په زولنو کې کید کړای و تورمخو باچا خان په زولنو کې عادت دي د پښتون کامتلان په زولنو کې. یا خدایا مونږ به وسو ته قهر پر نازل کړه. دغه مولا بارام او قاضی مولا طاهر ماسود ته ډالې وای. یا خدایا مونږ به وسو ته قهر پر نازل کړه. دوی بند کړل استاد پاک دین عالمان په زولنو کې. کایت کړای و تورمخو باچا خان په زولنو کې عادت دي د پښتون کامتلان په زولنو کې. یا خدای مونږ به وسو ته قهر پر نازل کړه. دوی بند کړل ستاد پاک دین علمان په زولنو کې. پنجاب بند کړل زمونږ بوډاګان په زولنو کې. ځوانان په زولنو کې. مشومان په زولنو کې. پنجاب بند کړل زمونږ بوډاګان په زولنو کې. ځوانان په زولنو کې. مشومان په زولنو کې. او آزاد ژوند خو ګیدړ کوي ګلخانه شین ګیدړې. آزاد ژوند خو ګیدړ کوي ګلخانه خړ ګیدړې. که سوچ دی وي تړي خلک زماریان په زولنو کې. او بادار ته به سر ټیټ نه کړم ذهني غلامي نه کړم. بادار ته به سر ټیټ نه کړم ذهني غلامي نه کړم. وجود مې د ایرشي د زندان په زولنو کې. د حق د ازادي چغې به پرې نږدم تر مرګه. د حق د ازادي چغې به پرې نږدي تر مرګه. کټول عمر بندي شي ګیلمان په زولنو کې. کټول عمر بندي شي ګیلمان په زولنو کې. ملګرو تاسو ته به یاد وي یانا نن د جون 14م تاریخ خو یعنی 14 جون 2014 په 14م تاریخ د جون میاشتې په 2014م کال نن هغه بدبخته هغه ورځ وا په کومه ورځ چې زمونږ د شمالي وزیرستان د خويندو مایندو د عزتونو د لوټکولو آغاز شوی. ونه هغه ورځ ده چې زمونږ د شمالي وزیرستان د جمعتونو د مدرسو د بمبارولو د ډنګولو آغاز شوی. و نن هغه ورځ ده چې زما د شمالي وزیرستان د کورونو بازارونو د لوټه لوټه ورانولو آغاز شوی. و نن هغه ورځ ده چې په دغه ورځ زما د سپینجیرو زما د مشرانو د قتلولو د بې عزت کولو آغاز شوی. و نن هغه ورځ ده چې زما هغه تور سره زما هغه ملال زما هغه عزتمند خويندې مایندې چې لمر یې مخ نه ولیدلی نن هغه ورځ وا چې زمونږ دغه خويندو مایندو د بې عزتې زما دغه خويندو مایندو د تور سره کولو آغاز شوی. و نن هغه ورځ ده چې په شمالي وزیرستان کې د ضرب عصب په نوم د ملک د بچاو په نوم د ملک د ګټې په نوم مونږ ته یو دوکاره کړل شوی و. زمونږ د عزتونو سره لوبې شوی وې د څه په خاطر د ډالرو په خاطر د 3.5 میلیونه ډالرو په خاطر. نن هغه ورځ ده چې زما خويندې مایندې سرتورې شوی وې زما ماشومان د لوږې تندې په لارو کوڅو کې مړه شوی و زما بازارونه لوټې شوی و زما جمعتونه ړنګ شوی و زما خويندې مایندې تر سرتورې شوی وې. نو زه ټولو ملګرو ته وایم ټولو پښتنو ته وایم چې داسې ورځې تاسې کله هم مه هیروئ. هغه کام ورک شوی دی چا چې خپل خو بد هېر کړی دی. نن هغه ورځ وه د 14م جون د جون میاشتې د 14م تاریخ په 2014م کال کې شمالي وزیرستان کې د ضرب عصب په نوم د اپریشن آغاز شوی و. نن هغه ورځ د ملګرو تاسو ته یې در یادوم چې ستاسو خویندې مایندې تور سرې شوی وې ستاسو کورونه ړنګ شوي و ستاسو جوماتونه بازارونه ستاسې په زرهاو ماشومان ځوانان شهیدان شوي و. نن هغه ورځ ده. راتیر به شو دې بلې موضوع ته چې پنجاب د پنجاب غلامان جاسوسان دلالان
مونږ د پښتون ژغورني غورزنګ ملګرو ته یا د غدار یا د ایجنټ ته د دوی چې د پاکستان نوم راغلی دی د دنیا ته د دوی دغه یو میشن دی د دوی دغه یو بهانه د یو کاروبار دی دغه نه جوړ کړی دی چې د موهب الوطن دی یو د غدار دی او د پلانای یو د ډینګای خو زه د پنجاب ته وایم د باج وغه پوری ته وایم زه د دلالانو غلخانانو ته وایم چې یا غلخانه زما خويندې مندې سرتوري شوې دي زما کورونه جمعتون رنگ شوې دي زه در په در شوې يم زما مشران حلال شوې دي زه پستر ګوینه ما چې طالب فوجي سره ورونه ورونه په وزیرستان کې زه پستر ګوینه ما چې هغه طالبان چې د کوم طالبانو په نوم دا کسلندر دي کدا سمسيري دي ک هرڅ دي دغه په نوم باندې دا پرشن کړي واغانند د سره په کمپونو کې ناشتي کموږ دا نه راوایو چې یو د شتګردي اس کی پی چور دی زمونږ سره زیاتۍ شوی دی زمونږ سره ظلم شوی دی مونږ په ډالرو باندې خرچ شوی یو زمونږ عزتونه لوټ شوی دی نه ما ته وایي چې غدار خاصه دغه مو بل وطن پنجابۍ ستا دغه مو بل وطن سیندای تننوینه د پاکستان په سپریم کورټ کې دی ولدل ټول وکیلان غټ غټ وکیلان افسران دغه ناری وای چې یې جو د شتګردي اس کی پیچه ور دی د تکوم پرتو ګنده د تکوم نو مورګه اوس ته ماته دا وایا چې پښتون محب الوطن شو که پنجابای سیندای پنجاب د کورسی په خاطر دغه ناری وای چې یې جو د شتګردي اس کی پیچه ور دی آیا زما کور جمعات هر شی لوټی لوټی دي زما خويندې مندي سرتور شوی دي زه د حق نه لرم چې زه دا نه راوایم چې یو د شتګردي یو زر ځله وایم یو د شتګردي اس کی پیچه ور دی یو غونډاګردي اس کی پیچه ور دی باجوا ماجوا کرنل جرنل غا پورا ما پورا د شتګرد ټررست اوکې دا زه په ویاړ او په افتخار دا ناراض نن سبا عبادت ګنم دومره په ویاړ په افتخار یو وایم دا ټول دنیا ته زدا ثبوتوم چې تراګر څوک ته زکه خو ما غه بل ورځ دغه شیر هم دغه کړای و چې خپه شوق د پاره کاروبار کوم باجوا دا کاروبار مون خپه شوق و چې ستادا دهشتګرد سره مونږ دنیا ته خایو چې دهشتګرد او ټورورست څوک ته باقی زندانی کول شول یا په دار کول شول یا وهل ټکولې مونږ دا اولی ورځ نه چې پښتون ژغورني غورزنګ مونږ جاین کړی دی مونږ دغه قدم اخیستای دی د خپل کام د پرمختګ د پاره زکه سم در کوم په ایمان کې مې د شک وی چې ما یو ورځ داسې نه د تیرای وښ بم داسې نه د تیرای چې زه دا نه محسوسوم چې زه بیا زندانی شم یا به مړ شم په سوچ کې هم دا نه راځي سر مال هر شی مونږ در جار کړی دی کلمې وزن کلمې بندي کوي ته مونږ په دې بیراوي ته مونږ په زندان بیراوي د هریپور جیل دغه دی هغه جیل کسانستانه ارشوی دی چې 15000 کم پاکستان ته په ور زندانی کړی او آیا تاغه خلک چوب کړل تاغه خلک غلی کړل په دې باندې هیڅ کله نه مړوې ک گزار دی نو یا دلته په بهرین کې نو یا حالت په پاکستان کې اوس چې امر د سرکار دی نو یا ایدر او یا ودر مونږ د دین نه ویریږو چې ته په زندان خلک وبیراوي ته په چا باندې تشدد وکي ته څوک دغه کې ګوره یو د پی ټی آی دلالان مونږ د چا خويندو مونږ ته سپک نه وایو د ټول پښتون کم خويندې مونږ زموږ خويندې مونږ دي ته دوی عزت زموږ عزت خو چې څوک بی غیرت وي بی غیرت د خدای نه دی خوش دلالان د خدای نه دی خوش بی زمیره بی ایمان خلک خدای نه خوشوي نو چې کوم شای د خدای نه دی خوش ظاهر خبره ده چې مونږ هم نفرت ځنی کوو زه اوس هغه ته وایم چې نه زما خویندې مندې تر اوسه په خوست کې په باکاخیلو کې د کډوالې ژوند کوي در په خیمو کې پرتې دي زما ماشومان سردی یخنی ګرمي وایي زه دا نه وایم چې یې جو د شتګردي نه د پنجابی دی یو سیټ کم شي د سندی دی یو سیټ یو کرسی کم شي هغه دا نه په پارلمان کې په سپریم کورټ کې وایي چې یې جو د شتګردي هیڅ کې پیچه ور دی نه هغه ته کوم نومور کوي هغه ته کوم نومور کوي راشه چې زه او ته حساب سره وکړو چې محب الوطن څوک ته زه بخې تا ته ثبوت هم د دې نه درکوم چې زه محب الوطن یم زه ته څوک یې چې ته زمانه د محب الوطن نه سرټیفیکیټ غواړې تا ته کوم تا ته دا اختیار چا درکړی دی چې ته یو څوک محب الوطن کا یو څوک غدار ګوره ستا اغه یو نو څ خلک خو یو غلط نومور کوي خو زما په خلاغه ناراضي اغه نوم چې خلک ور کوي خو اغه د اغه مشر چې دا کوم
هغه یو وکړه چې باجوه ته یو ویل چې باجوه کافر دی، غپورا منافق ته، عمران خان مرتد دی، چې څه دی چې څه دی. احتجاجونه یې وکړل، خلک یې وویشتل، په وینو یې رنګ کړه، لت پتې کړل، چا خوله هم نه کړه ورته. وي ته د باندې ورغلل، امدادونه یې ورسره کول. نه زمونږ پښتانه یو پر امنه احتجاج کوي، په هغه باندې پروژه کې زه هغو پولیس والاو ته وایم چې هسې ډېر بېغیرتوب نه دی، ډېر بېغیرتوب نه دی یوه پښتون نه د پولیس افسره یا فوجي چې تا ته یو پنجابۍ آډر درکوي، ته په خپل پښتون سپین ږیري باندې څنګه له وړو چتوي؟ په بختوره روژه کې چې په هغه دسترخوان یې تا ته روژه ماته یې درکوو، نه تا په کوم کتاب کې دا تا ته رواوه چې ته ورباندې تشدد وکړه او د باندې د خور او مور کنځلې یا د لور کنځلې ورته وکړه؟ دا په او یې هم مروت هغه ایسي چو مروت، مروت ډېر غیرتي ډېر درون ننګیالی کم دی. زه مروت ټول نه یادوم، هغه ایسي چو چې دا هغه کار کړی و، دا په کوم کتاب کې رواج؟ ستاسې دا څنګه ضمیر مني؟ دا ستاسو ضمیر څنګه مني چې ته د یو خپل پښتون، د یو ژبې، د یو کلتور، د یو رواج، د یو پلار نیکه اولاد د بل سړي د خاطر وایې؟ د بل سړي په خاطر یا د نوکرۍ یا د دوو پیسو په خاطر؟ هلته تا ستا د خدای نه ایله تمه ختلې ده. ګوره د چنګیز په وخت کې، چنګیز چې کله هغه ځای نوم زمانه هیر شو، چې کله هغه ځای ته لاړ شو، قبضه یې وکړله چنګیز، نو بیا یې هغه کم ته یو خط ولیکه. چنګیز د وخت زمانه یو ظالم باچا و، چې خط یې ورته ولیکلو، ورته وویل چې مونږ ته تسلیم شي، اصلیا په مځکه کیږدي، بیا به مونږ تاسو ته څه نه وایو. په دې کې یوه ډله ووتله، اول ډله د چنګیز مخالفت یې وکړو، وویل چې مونږ به جنگ ورسره کوو، جهاد به ورسره کوو، دغه به ورسره کوو، تر څو یا مونږ شهیدان شو یا خپل د غلامۍ د ژوند نه ځانونه خلاص کړو. د چنګیز په وخت کې هغو خلکو دغه فیصله وکړه. نیمه قبیله دې خواته شوه چې نه، چې چنګیز مونږ ته دا خبرې کوي، دا وعدې راسره کوي، دا راسره کوي، نه نو مونږ خو نه غواړو چې جنگ ورسره وکړو، ولې مونږ خپله وینه توی کړو؟ دا دوه آپشنونه راغلل. چې کله هغه نیمه قبیله تسلیم شوله، نیمه ووتله باغي شوله، نو هغه تسلیم قبیلې ته چنګیز وویل چې تاسو اوس داسې وکئ چې دا کومه زمانه باغي شوله، د دې قبیلې سره تاسې جنگ وکئ. ګوره دوی د جنگ نه خلاص نه شول، بلکې د خپل ورونو زامنو په پر ضد یې ودرول، جنگ یې ورباندې وکړ. چې کله یې جنگ ورباندې وکړ، هغه یو چې کومه قبیله باغي شوې وه، هغه خو ختم شوه، کمه ونه، خو خپل نری بهادري وکړه، شهادت جامونه یې نوش کړل، خو تسلیم نه شول. چې کله یې هغه په شهادت ورسول، نو چنګیز د چنګیز قبیلې د دوی نه چې کومو خلکو جنگ ورته کړی و، خپل ورونه یې ورته قتل کړي و، د هغې نه یې تورې واخیستلې، ورته ویې ویل چې اوس خپل د غویانو غوندې سره حلال کوي په خپل منځ کې، ځکه چې تاسې خپلو ورونو زامنو، خپلو فیملو، خپلو خویندو میندو ته نه شوئ وفادار، تاسې به چنګیز خان ته څه وفاداري وکړي؟ نو زه شریار ته دا وایم، جنجر سعید دی که مراد سعید دی، دته علی محمد خان ستا خو نیکه د انګریزانو ټاټو غلام پاتې شوی دی، ستا نه به مونږ څه د پښتو یا د غیرت توقع وکړو؟ ستا خو نیکه د انګریزانو ټاټو، نو بیا به ته نه یې د پنجابي ټاټو، ته به نه یې، ستا نه خو مونږ د پښتو تمه نه کوو. دا خو په نوم هغه پښتانه یې چې د انګریز په لشکر کې به زمونږ د پلارانو نیکونو سره جنګېدل، تاسې د هغه لشکر پښتانه یې، مازی په نوم نور ستاسې هیڅ دخل. لکه څنګه ما په بله ویډیو کې وویل چې څنګه د کندیل بلوچ د بلوچانو سره هیڅ تعلق نه و، داسې ستاسې د پښتنو سره هیڅ تعلق نشته، مازی په نوم پښتانه یست. باقي زه ټولو ملګرو ته وایم چې ګورئ، زمونږ او ستاسې اتلانو، مشرانو 13 13 شل کاله جیلونه، زندانونه تیر کړي دي، په دې به هیڅ حوصله نه بایلی چې یا څوک زنداني شي یا څوک. نه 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 نه، دا ګوره مبارزه ده، دا د یو جابر ظالم سمراج سره جنگ دی، د خپلو حقوقو په دې کې به جیل راځي، په دې کې به وهل ټکول راځي، په دې کې به په دار خېژول راځي، په دې کې هر قسم مشکلات راځي. داسې خو نه کیږي چې صرف په لایو ویډیو یا په مبارزو یا په ټویټر یا په دننه، په دې خو حق نه ترلاسه کیږي، په دې کې خو به ډېرې خبرې راځي ملګرو. هر شي ته به سینې پراخې ساتئ، د خپلې سینې به ورته حوصلې به ورته لوړې ساتئ ملګرو. دا د یو جابر سمراج سره جنگ دی، څنګه چې پخوا سمراجونه تیر شوي دي، د پښتنو قتل عام یې کړی دی، دغسې دا د پنجابي سمراج هم زمونږ د پښتنو سره هغه رنګ سلوک کوي څنګه چې پخوا سمراجونه تیر شوي دي. تاریخ وګورئ، تاریخ ګواه دی،
تاریخونه لګو ګوره خنن سبا چې دا کوم په فیسبوک کې نه دا چې غټه غټه دوزه ولی چې داسې محب الوطن يم زه داسې پاک ارمی داسې پاکستان زه دغه ته دا وایم چې تاسې د تاریخ نه نه ای خبر تاسې د بابړې په واقعیا نه ای خبر هغه یو شاعر یو ورته شعر لیکلو چې د کربلا داستان د هر کلی مولا تیا دی خدا بابړې کربلا نه هیڅوک نه دی خبر کم اس کم دغه شعر لیکلو د بابړې د کربلا نه هیڅوک نه دی خبر زما د بجاوړ مدرسه خلکو یې رکړې ده زما آرمی پبلک سکول خلکو یې رکړې دي زما د جنوبی وزیرستان د هغه خویندو میندو هغه ماشومانو مات مات اندامونه پری پری خپې لاسونه هغه د شمالي وزیرستان غړ غړ جماعتونه مدرسې هغه کلی کورونه چې داسې یا ورکړې دي هغه د خلکو هیر دي هیڅ کله ملګرو درسره شوی ظلم هیڅ کله ما هیروي ولیکئ د دغه جابرانو د دغه ظالمانو دا ظلم هر یو لفظ یاد درسره وساتئ که وخت راغی له هر چا به د هر شي پوښتنه وکړو د غمیو د پګړیو د لرګیو د ساړیو داسې وخت راځي ملګرو چې د هر شي پوښتنه به د خلکو نه کوو انشاءالله ورحمان حوصله به نه ماتوئ حوصله به نه بایلئ بله خبره ده چې دا دا یوتیا مخلوق وای یوتیا دا یوتیا والا نه دی دا پی ٹی آئی والا په دې پی ٹی آئی کې ځنې داسې کسان دي نه چې د خپل پښتون کام پر ضد استعمالي جي دغه ویل چې راوانور زرداری کا بهادر بچای او محسن دا وړلی وزیر ولې د دوی سره ملاقات کاوه اوس زه دغه ته دا وایم چې شاه منافقانو که زرداری د راوانور یا بهادر بچونو نن خو زرداری په جیل کې دی نو تاسو ولې راوانور نه راګیر کوي تاسو ول روانور نه پانسی کوي تاسو ول روانور جیل ته نه لګي اغه چې د چا بهادر بچو زرداری اخونن په جیل کې دی نو چې پلار یې گرفتار کیږي نو زوی بهادر بچای ول نه گیر کوي خو موږ ته یاد دي چې کله د روانور خلاف ټول خلق ودرېدو په هغه ځای کې عمران خان په ملاتړ کې راغی چې دا یو د بنګا په سر دی او د پی ټی آی پالټي په کراچي کې راووته د روانور په ملاتړ یې سټیکرونه دغه جوړ کړل راووتل چې روانور یو بهادر پولیس دی نو زرداری په جیل کې دی ولې دا د مدینه ریاست عمران خان ولې روانور نه پانسی کوي ولې د روانور نه حساب نه غواړي ولې مشرف نه حساب نه غواړي چا چې په زرهاو د پښتنو قاتل عام کړی دی چا چې د افغانستان دی خیبر پښتونخوا دی ټولو پښتنو په قاتل عام کې ملوستي ولې دا غا نه حساب نه غواړي ولې صرف بازرداری او نو شهري بس دا دی توره وای دی ته د مدینه ریاست نه وای اسی خوب ویني اسی دی بل څه تا درته وایم و ظالمه د یو ملک وزیر اعظم یې کم اس کم چې د اصحابو د حدیثونو د قران دغه پته نشته درته په دې خبرې م کوه په دې نشي دا خلک غولولی دا خلک اوس پوه شوی دی تا پرون ظالمه تا پرون اصحابو ته د لوټمارو لقب ورکړ تا پرون اصحابو ته ودی ویل چې ډارې دلی وو درګی ته کم اس کم د علماونه لګته پوس کوه او بیا چې په پویګې نه نو څخره دی ورکتی چې ته په دې خبرو باندې کار لري خو ملک چلاوه د ملک سره دی کار دی خپل سیاست کوله ک څنګه د نور د دروغ سیاست دغه چې تیر شوی دی دغه سره دروغ تم وای مونږ دی پیژنو یار نه مدینه ریاست داسې خبرې دی مونږ دی پیژنو زه دې منم چې د مدینه ریاست به واقعي تکایموي چې تکلا د فو جرنلان دغه خلک راغونی سي او دغه فو جرنلان څنګه محب الوطن دی پرویز کیانی چرته دی راحل شریف چرته دی اسما ته لوګ دته دغه خدای موهب الوطن شو د موهب الوطن شو چې د فوج نه ریټایر شي یا امریکای ته تختی یا کینیډی ته تختی یا لندن ته تختی یا دوبی ته دا څنګه موهب الوطن موهب الوطن خدای غا دی زم چې څوک می په دغه اری اری کې چې زه د خپل وزیرستان د خپل پښتونخوا د خپل وطن سره مين لارم زه خو دی لاړ شم چیري دوی چې د فوج نه چته شي ډالر وخوري خپل عوام قتل کیږي زت پتی کی بیا منډه وای بل ملک ته تختی بل هوا ته چی مې بل وطن دا مې بل وطن شو هاه دا مې بل وطن توب دی دا خو مې بل وطن توب نه دی دا خو اسه غن کپ توب دی د دې غزه غن کپ توب وایم او دا مې بل وطن شو پنجابیان چې په پارلمان په سپریم کورټ کې دا ناره وای نن چې یی جو غونډاګر دی یی جو ریفرنس ګر دی یی جو دشتګر دی اس کی پیچه وردی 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 نه هغه څوک شول مونږ خو غداران ایجنټنزا دا څوک شول دا د چا ایجنټان شول بل ور سینډیان را وتلی و چې یوه دشتګردی دا د چا ایجنټان شول
وکیلان راوتری په سپریم کورټ کې دا د چا ایجنټان شول یا په یو نه را باندې یا په یو چا د تنقید کولو سره سړی غدار کیږي د چا ایجنټ کیږي. نو زه د پی ټی آی والو ته دا وایم چې یوتیا مخلوقه تاسې به ویل چې راونور د زرداری بهادر بچه دی، نو برای مهربانی چې تاسې یې پلار گرفتار کړئ نو اوس یې بهادر بچه هم گرفتار کړئ. دا به ډیره زیاته مهرباني وي ځکه چې د 4500 پښتنو قاتل دی. هر عدالت هر چا په دې باندې دا ثبوت کړی دی چې راونور یو قاتل دی، یو جابر، یو ظالم، د وخت فرعون دی. نو اوس که تاسې چیرې ځان ته د مدینه ریاست لقب ورکوئ، څنګه مو چې زرداری گرفتار کړه داسې پلیز پلیز گرفتار کیجیے نا، صحیح اوس خو یې گرفتار کړئ، اوس خو یې گرفتار کړئ. هسې دومره ډوزې ولی تاسې ته مازې چې یوه خبره په لاس درشي بس بیا مو آسمان. ما اول نه درته ویل چې د راونور شاته د کرپټ کرپټ جرنیلانو میجرانو کیپټنانو لاس دی په دې کې د زرداری کار. زرداری خپل ځان نشي خلاصولی، بیا بدی بهادر بچه څنګه خلاص کی؟ نو زما ټولو ملګرو ته دغه خواست دی چې حوصله ما مته وایې ملګرو، دا متل دی په سر یې لار وي که هر څو جګوي د غرو سرونه. تاریخ گواه دی بې له خدای چاته ټیټ شوي نه دي، د ننګیالیو مېړنیو پښتنو سرونه د دې دوه مخو مراد سید او شریار در سره نه خوري سمون، دغه بس کله کله درانه کې په شملو سرونه. او زه تاسو ټولو پښتنو ته او خاص د وزیرستان خلکو ته دا لاس جوړه کوم چې یو چې هر ټانګری ټیپر درځي دا شملې ما ور په سره وي، د خدای خاطر وکړي. دا شمله زمونږ د پلارونو نیکونو نشان دی، هر ټانګری ټیپر هر مولې ګاجره ته دا زمونږ دا درنه شملې ما ور په سره وي، دا د عزت د غیرت نشان دی. سوال درته کوم، زاری درته کوم چې هر پاپړ ته دا شمله ما ور په سره وي. نو زه ټولو ملګرو ته بیا په اخر کې وایم چې مونږ به تر مرګه پورې، تر مرګ د اخري سلګې پورې، دغه ناره دغه میشن چې د کوم زمونږ دی دغه به روان وي، جاري به وي، نور به قوي کیږي انشاءالله. ورحمن نه د زندان نه ویریږو، نه د دار نه ویریږو، نه د وهلو نه ویریږو، چې د هر څه نه، د فتوی د ټاپې نه ویریږو، چې هر څه د خوښه وي ودیږي انشاءالله. ورحمن زمونږ مبارزه با جاری وی او دغسې به دوام لري. نو هیڅ کله خپل حوصله ما بایله، یو بل ته مینه محبت ورکړئ، اتفاق یووالي ته کوشش وکړئ. الله مو تل خاد او آباد لره. نو په دې خاطر در سره راغلم چې نن هغه ورځ وه په کومه ورځ چې د زربیاز په نوم د شمالي وزیرستان د خویندو میندو د عزت د ختمولو آغاز شوی و، زمونږ د جماعتونو د ورانولو، د کورونو، بازارونو د لوټ کولو آغاز شوی و. د 14 جون 2014 کال هغه هغه ورځ وه چې د زربیاز په نوم په وزیرستان کې دا اپریشن آغاز شوی و. نو هیڅکله چې چا بد در سره کړی دي، دغو سامراجي قوتونو زمونږ سره بد کړی دي، مونږ یې د ډالرو په خاطر ځورولي کړولی یو، هیڅکله دغه خبرې ما یې روي ملګرو دغه یاد در سره وساتئ. که وخت راغی له هر چا به د هر شي پوښتنه وکړو، د پګړیو، د غمیو، د لرګیو، د سړیو، د هر شي پوښتنه به کوو. مازې په دې در سره راغلم په لایف چې دا خبرې ما یې روي ملګرو. نور مو الله تل خاد او آباد لره. او بیا په اخر کې یوتیا مخلوق ته وایم چې آپ لوګونه جو بار بار سوشل میڈیا پہ آ کر کہتے تھے نا کہ راونور تو زرداری کا بہادر بچہ ہے نا، اب تو اس کا باپ جیل میں نا، پلیز اس کے بچے کو بھی گرفتار کیجیے نا، صحیح اب تو اس کو بھی گرفتار کیجیے. مدینہ ریاست کے دعوے داروں پلیز اس کو گرفتار کیجیے. اگر ذرا سا بھی شرم ہے آپ لوگوں میں تو راونور کو گرفتار کیجیے پلیز پلیز. نو علام التلخاد و آباد لارا ملگرو هر چیرته چې وایو، خاص د یورپ ملګری چې څومره پښتانه افغانان دي په یورپ کې، زه د زړه د تل نه منندوی یم، شکر گزار یم. او هیڅکله مونږ نشو کولای نه چې د دغو خلکو بهادری، د دغو خلکو زړورتیا مونږ وستایو، داسې الفاظ نه لرو. باید مانن شکر یې به په دې نه سره کوو چې ټول پښتانه یو، په هر پښتون باندې نن سبا فرض او قرض ده چې د خپل پښتون د پاره आवाज اوچت کی، د خپل پښتونو د پاره حق وغوړي. خو بیا مو زل زړه نه منندویم، ټول پښتون زغورنې غورزنګ، ټول پښتانه ستاسې منندو دي. الله مو تل آباد لره. په یورپ کې میشتو پښتنو افغانانو خدای مو تل آباد لره. ستاسې په ننګ، ستاسې په مبارزه، ستاسې په غیرت مونږ ویاړو. زمونږ حوصلې پې لکه د غر غټیږي. نو خدای مو دې بې تاسو نه کړي. نو هر چیرته چې وایي ما په دعاګانو کې یاد ساتي، وایي که د وطن په ننګ شهید شوې، په تار دې زلفو به کفن درته ګنډمه. السلام علیکم ورحمت الله.